په زیربنای یعنی په بنسټیز کارونه باندې کار روان ده چې زیربناوي دي همدا سرکونه دي او خوشبینی اونا خود الان دی خلق والا دقا اونا کشی من در نوی شارک مانی پیسه مصرف که دی که من زنده پای زین اونی سو او در این فاس چه او دایت بازه خد وزه پینزیش تا پایی دقا کشی در دری فازی در پینزل از کلو پا وقت که نم تاکل شد وشی دقا با در وزه پینزیش تا ما پوری با دقا کار پوری که گیا نوی کابل خار بجوریم نو رحمان الرحیم سلام قدرمن دوستان ان شاء الله چې روز جوړ وسی نن روز به تاسو ته دی نوې کابل پروژې په اړه معلومات درکو زو عبد سیما ګران همکار شینوارې سی نو هیل د شترپای ملتیا مکړی دی نوې کابل پروژه چې دا په سلور پړاوونه کې ډیزاین شوی دا چې اوله برخه لاول پړاو چې دا په 15 برخه کې ډیزاین شوی دا چې اوس عملاً په زیربنای یعنی په بنسټیز کارونه باندې کار روان ده چې زیربناوي دي همدا سرکونه دي او د دغه اړوند نور معلومات به تاسو د ویډیو کې درکو نو تر پایه ملتیا وکړئ مهرباني وکړئ زه یو خپلوار مانده اسلامونه وړاندې کوم ټول دوستانو ته تاسو هم شنه دا د نوي کابل پروژه چې ده دا په هغه ټایم کې دا رقم یو پلان شوی او په 2006 کال کې البته چې داسې یو نوې پروژه جوړه کړو چې د افغانستان او د کابل کوم نفوس چې دي په زیاتره په دغه پروژه کې راشي او په دغلته ژوند کې او دلته چې دا کوم کورونه چوله جوړې دي کې اوسېږي نو په 2006 کال کې یو پیشبیني شوې وه چې د کابل نفوس به تر 9 میلیون څخه زیات کېږي او دا رقم چې بیا دغه وخت کې چې کابل دپاره کومه نقشه جوړه شوې وه کوم زینه شوله بیل شوي ول کابل ښار ته او د خلکو اوسېدلو دپاره هغه 9 لک نفوس دپاره جوړ شوی نو بیا دغه حکم صادر شو د ریاست جمهور رئیس څخه چې په دې کې دا رقم ویل شوی و چې په دې کې به 43 افغاني انجینران چې دا به د اوه افغاني مشاورانو باندې به کنټرول کېږي نو یو نقشه جوړه کړه چې دغه نقشه په 2009 کال کې تکمیل شوه د نوي کابل چې دا د سبز او همدا رقم د یو بل حصه نومي د باقي آب په نوم باندې دا رقم یو څه نوم دغه هیڅ د ازمه کې شوی دغه کابل د نوي کابل لپاره بیل کړی ځانګړی شوی چې دا کابل نقشه په 2009 کې بیا د ته ویل شي دا هغه د افغانستان تر ټولو لوی پروژه باندې چې د کابل ښار کې یو نوی کابل جوړ شي چې دا د زیاتره نفوس لته اوسي بالکل شنواری صاحب د دې پروژې اصل مقصد چې د کابل کې د یو نوی ښار جوړول دي په نړیوال معیارونو باندې او همداراز د اوسني کابل د ګڼې ګوڼې یا د بیروبار په کمولو کې یو ښه رول لوبولی سي دغه مقصدونه دي او اوس مهال په کې لسګونه کارګر په کار بوخت دي عملا د زیربناو د سرکونو په جوړولو کې او همدارنګه د راروان کال د راروان نوي کال د عمل تر میاشي به تر 2000 څخه زیات کارګر هلته په کار باندې پیلو کې ځوانانو ته به د کار زمینه مساعده سي او تر اوس مهاله پورې هلته 6000 کسانو د کورونو لپاره ثبتنام کړی د دغه پروژې په پیل کې چې ډېره برخه ده حتی که دومره پیشبینی نه ورته سوی چې دومره خوشبینی خلکو نه درلوده چې د دې پروژې په پیل سره به دومره خلک د تشویق سي د نوي کابل پروژه چې ده 6000 شاوخوا خلکو ثبتنام کړی د کورونو لپاره د کورونو او د تجارتي مارکیټونو له تعمیرونو لپاره خلک ثبتنام کړی او همدغه سه له اویا څخه زیات کوم شرکتونه چې دي د همدغه جوړونې کوم شرکتونه سي دي تجارتي شرکتونه سي دغه شرکتونه خوشبیني ورته ښودلې ده چې موږ په دغه پروژه کې سرمایه ګذاري ته تیار یو او لکه تاسو چې ویلې دغه په څو فازو باندې کېږي په اول قرارداد کې دا کوم ویل شوی چې دغه په درې فازو باندې تکمیلېږي چې د 2010 څخه شروع کېږي 2015 په اول فاز پوره کېږي چې په اول فاز کې به د 4 لک کورونه وي او دې کې به څه کم 1 میلیون نفوس د پاره به ځای جوړوي همدا رقم مکتبونه وي مارکیټونه په اول فاز کې او دا زیربنایانې
او د اوبو کانالونه چې د شارک د لپاره اوبو او د برق سیستم برابر کړي او دویم کوم فاس چې دا د 2015 څخه نیولې 2016 پورې چې بدبختانه لکه بودیجه هم کم شو بیا هغه فاس نیمه پاتې شو کارونه دا اول فاس هم کارونه نیمه پاتې اوس لکه زیاته کارونه ونه شو ځکه تاسو ویل چې ډېر خلکو دې لپاره خوشبینه ونه خودله ډېر خلک ولا دغه ونه کشي مونږ دغه نوې شارک باندې پیسې مصرف کوو دي کې مونږ ځان د پازین نه ونیسو او دریم فاز چې دا 2016 څخه 2015 پورې دا کار شي دا درې فاز د 15 کلو په وخت کې نن ټاکل شو چې دا به 2015 مخ پورې به دغه کار پوره کیږي او نوې کابل ښار به جوړي نو دې لپاره بیا د 15 دیش میلیارډ ډالر بودیجه بل شو چې دغه د 15 کلو کې به دغه بودیجه باندې به د خار آبادی کې جوړیږي نو د خار لوی مقصد هم دغه وشي افغان کابل خار د ترافیکی د بیروبار څخه همدا کم د ککړې هوا څخه او د ډیر نفوس څخه کابل خار بچ او په د کابل خار ته هم د لګ مساحت ورکې لګ زیات کی بلکل شنواری سه اوس مهال چې په دغه پروژه کوم کارونه روان دي اوس مهال الته دي کورونو دی پارکونو دی تفریح ځایونو دی مکتبونو همداسې د شپخانو د دغه ځایونو مشخص کول کارونه روان دي چې باید په کوم ځای کې چه شو سي په کوم ځای کې مکتب همداسې شپخانه همداسې تجارتي مارکیټونه دغه اوس مشخص کوي عمل ته انجینران چې د باندې عملان کار روان ده په دغه باندې کار روان ده همداسې په سرکونو باندې کار روان ده چې څو ولسوالۍ سره وصلوي دغه سرکونه دي کومه دغه کې چې دا اوس د شکردارې ولسوالۍ ده همداسې د سبز ولسوالۍ ده داسې د کرباغ پورې چې دغه څو ولسوالیانې سره وصل کړي چې ډېر لوی مساحت به ولري دغه ښار همدارنګه دغه پروژه چې دا په 15 کالو کې په دوه پړاوونو کې به پلی شي چې په لومړي دغه کې چې دا پړاو کې چې دغه به د کورونو د تجارتي مارکیټونو همداسې د تفریحي ځایونو د دغه جوړوالی چې له دې سره سره به د 2500 کورونه جوړولی چې 1.5 میلیون خلک په هغه کې ژوند کولی سي او د دې د اوبو سیستم یې چې ولې تیار کړی وم دې ته په کال کې 168 میلیونه متر مکعب اوبه ولې بیلې کړې وې بیلې کړې مې ولې ویل شوي چې 168 میلیونه متر مکعب چې کس په سر د ورځې 90 لیتر اوبه راځي دا د پنځشیر سیند او د کابل سیند څخه ولې دغه کولې جوړولې چې دغه شارک او دغه نوې کابل ښار په دې څخه اوبه ورځي او اوبه به خلک به استفاده کوي او همدا رقم د اول فاز په 11 مرحلو کې خلاصېدم اگر چې اول کورونه ول بیا پارکونه مارکیټونه دا ټول په 100 مرحلو باندې ویشل شوي وو چې دا مکمل 11 مرحلې چې دا د کابل اولین فاز شو د نوې کابل ښار دا په 11 مرحلو باندې تمامېده او خلاصېدم او دغه یو لوی ملي پروژه ده چې له ډېر وخته همدا پلانونه سره نیول شوي دي اوس فلحال عملا الحمدلله کار شروع شوی ده چې د اوسني کابل په شمال کې موقعیت لري چې اصلا د سبز ولسوالۍ همداسې شکردرې ولسوالۍ شاخوا د دغه ولسوالیان نورې سیمې هم په دغه کې راچاپیریږي دغه سیمې هم ورسره آبادیږي او دغه پروژه چې د دغه مالی لګښت چې دغه شاید تر میلیارډونو ډالر پورې ورسیږي ځکه دا یو لوی ملي پروژه ده همدار کم دغه پروژې په پوره کېدو سره د کابل خاطر ډېر اقتصادي ګټې هم راځي ځکه هغه کوم یې سکه چې د شاوخوا مکمل دشت دي وچې ځمکې دي همدا کم که هلته دغه ښار آباد شي همدا کم خلک به خپل کارونو ته شروع وکړي هغه کوم ځمکې چې دا به زراعتي دپاره تیاري کړي همدا کم نور همدا کم زراعتي حاصلات به هم زیات شي د کابل لپاره اقتصادي ګټې به هم زیاتې شي ګران دوستان دا زموږ د نن ورځې برنامه چې د نوي کابل ښار په باره کې تاسو ته معلومات درکړم نو نور تاسو ټول په لویه او بخښونکي الله تعالی سپارم ښه وخت الله پامان